سلامونه شپه په خیر د شپږ بجو پښتو خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی. په کابل کې په ښوونیز مرکز په برید کې لسګونو زده کوونکو ته د مرګ ژوبلې اوښتل. آخر سابقه ما تا چه وقت این قسم شکایت بکنیم؟ ما فقط به بارگاه الهی شکایت میکنیم، از هیچ کسی دیگه یا هم طمع و توقعی نداریم. په افغانستان کې د سخت دریځو ډلو په فعالیت د پوتین اندېښنه او د اسلامي امارات غبرګون. ګرنهای کشورهای همسایه و منطقه خصوصا کشور روسیه در این اواخر در مورد افزایش گروههای اجنبی و تروریستی در افغانستان بیشتر شده. د روسیې لخوا د اوکراین د ژاپورژیا او خرسون د خپلواکۍ په رسمیت پیژندل. او په هیواد کې بهرنیو پانګوالو ته د فرصتونو د برابرولو هڅې. اوس هم پوره خبرونه. حکومتي چارواکي وایي په پلازمینه کابل کې د دشت برچی سیمه پر یو ښوونیز مرکز برید کې لږ تر لږه 19 تنه وژل شوي، 28 تنه نور ژوبل شوي دي. د کورنیو چارو وزارت ویان عبدالنافع ټکور رسنیو ته ویلي چې برید نن جمعه ګهیڅ نږدې 9 بجې په کاج ښوونیز مرکز داسې حال کې شوی چې د کانکور تمریني ازموینه پکې اخیستل کېده. ټکور د برید څرنګوالي په هکله جزئیات نه دي ورکړي، خو په خبره یې دوی پر ملکي اهدافو د دښمن برید وحشت بولي او غندیې. شاهدانو رسنیو ته ویلي چې بریدګار لومړی د کورس 2 ساعتونکي په دروازه کې ووژل او بیا کورس ته ننوت او هلته یې ځانمرګی وکړ. پر خواله رسنیو د برید لسیمې په خپره شوي ویډیوګانو کې چې بوګوونکي صحنې ښکاره کوي، خلک ټاپیان روغتونونو ته ځغلوي، د کور سیمه په وینو باندې سره ده، ویجاړی پکې تر سترګو کېږي او برید ته په یو نږدې روغتون کې د ګڼو کسانو مړي پراته دي چې څادرونه پرې هوار دي. تر اوسه کومې ډلې د دغه برید مسؤلیت نه دی منلی، خو وړاندې داعش وسلواله ډلې د کابل په لویدیځ کې یو شمیر بریدونه او چاودنې کړي دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یا یونما دغه برید غندلی او قربانیانو له کورنۍ سره یې د خواخوږۍ څرګنده کړې ده. په کابل کې د ایران سفارت هم پر خپله ټویټر پاڼه دغه برید غندلی دی. د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالاتونو شارز دفایر په هم په یو ټویټري پیغام کې پر تعلیمي مرکز برید په کلکه غندلی او دا یو شرمناک عمل بللی دی. ذبیح الله مجاهد هم پر ټویټر دغه برید لوی وحشت بللی او ویلی دی چې حکومت به یې د عاملانو موندلو او مجازات کولو لپاره جدي ګامونه پورته کړي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارد بینټ تر برید مخکې د کاج ښوونیز مرکز عکس پور کړی چې لسګونه زده کوونکي پکې ناست دي. هغه دغه برید د 2018 کال کې پر همدې دشت برچی سیمه کې له یو بل برید سره ورته بللی دی چې مسؤلیت بیا د داعش یا د اسلامي دولت خراسان ډلې منلی و. د ماشومان لپاره د ملګرو ملتونو وچې صندوق یا یونیسف هم پر دغه برید خواشینی څرګنده کړې ده. ویلی دي چې دغه ناوړه عمل د لسګونو تنکیو نجونو او هلکانو ژوند واخیست او ګڼ نور بیا سخت ژوبل کړل. اول صدای تیراندازی شد، تیراندازی شد، بعد از یک بسیار یک انفجار بسیار مهیب بسیار بلند شد. از ساعت باز آمدیم داخل از کوچه کرز کاچ، باز دیدیم که بسیار از شاگردای کرز کاچ بسیار زخمی بسیار کشته، باز زخمی هاش مردم ها انتقال میدن داخل امبولانس ها، داخل موتر ها کشمه که در شفخان ها جلتر برسن. آخر طبقه ما تا چه وقت این قسم شکایت بکنیم؟ ما فقط به بارگاه الهی شکایت میکنیم، از هیچ کسی دیگه یا هم طمع و توقعی نداریم. به خاطر اینکه ما بسیار صدای خود بلند کردیم، بسیار سر صدا کردیم، ولی کسی نبود که صدای ما را بشنوه. رنجمون اینه، دردمون اینه که ما مردم محروم مظلوم افغانستان تابکه موریدی خدمت ارز کنم جنگ های تهاجمی استخبارات دنیا منافع استخبارات ابر قدرت های دنیا قرار بگیریم. در روسیه ولسمشر وایي په افغانستان کې ترهګرې ډلې فعال دي او ښایي د همګټو خپلواکو هیوادونو پر ضد جنایي پلانونه جوړ کړي. ولادیمیر پوتین ټینګار کوي که په سرحدونو کې د ګواښونو مخه په وخت ونه نیول شي، د سیمې د هیوادونو پر وضعیت منفي اغیزه کولی شي.
د اسلامي امارات په ځنونو د سیمې د هیوادونو اندېښنې بې بنسټه بللي او ویلي دي چې د افغانستان او پل امنیت تر بل هر وخت ډیری خوندي دی او په افغانستان کې هیڅ ترهګره ډله نشته. ولادیمیر پوتین له افغانستان سره نږدې د همګټو هیوادونو د پولو امنیت ته د لا زیاتې پاملرنې غوښتنه کوي. د روسیې ولسمشر وایي په افغانستان کې ترهګرې ډلې فعالې دي او کیدای سي د همګټو خپلواک هیوادونو پر ضد جنایي پلانونه جوړ کړي. پوتین ټینګار کړی که پر پولو د ګواښونو مخه ونه نیول سي د سیمې د هیوادونو پر وضعیت منفي اغېز کولی سي. ترهګر ممکن هڅه وکړي چې کسان استخدام کړي او پټنځایونه او مرکزونه جوړ کړي او ځان په وسلو سمبال کړي. د روسیې ولسمشر د همګټو خپلواک هیوادونو له لوړ پولو امنیتي چارواکو سره په کتنه کې دا هم ویل چې ترهګر او افراطي ډلې په افغانستان کې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکوي. نگرانی های کشورهای همسایه و منطقه خصوصا کشور روسیه در این اواخر در مورد افزایش گروه های اجنبی و تروریستی در افغانستان بیشتر شده، باید طالبان در مبارزه علیه این گروه ها جدی عمل بکند. در غیر آن احتمال دارد افغانستان به یک مرکز خطرناک و گروه های تروریستی در منطقه مبدل خواهد شد. په دې کتنه کې هغه د دغه ګواښونو د بیلګې په توګه په کابل کې د روسیې سفارت ته څیرمه برید یاد کړ چې په پایله کې په کابل کې د روسیې د سفارت دوه کارکوونکي ووژل شول. امارت اسلامي حتی نتوانسته اعتماد کشورها و قدرتهای نزدیک به خود مانند کشورهای همسایه روسیه و چین را در این زمینه جلب نماید که این وضعیت هم مردم افغانستان را و هم جامعه جهانی به خصوص کشورهای منطقه را به شدت نگران ساخته است. په دې کتنه کې پوتین ټینګار وکړ چې د همګټو هیوادونو په سرحدونو کې وضعیت لا زیات پاملرنې ته اړتیا لري. اسلامي امارت څو ځلې دا ډول اندېښنې ناسمې بللي او ویلي دي چې په افغانستان کې ترهګرې ډلې نشته او د هیواد امنیت تر بل هر وخت ښه دی. موقف امارت اسلامی ای هست که از خاک افغانستان به هیچ کسی اجازه نمیده و نه به هیچ گروهی کدام باند و تحرکی که تلاش بورزه که به همسایه ها کشورهای منطقه و جهان آسیب وارد کنه و یا تهدید را متوجه کنه اجازه نمیده. پس از ناحیه ما اطمینان موجود هست و امارت اسلامی متعهد است که خاک افغانستان بر ضد هیچ کشوری استفاده شده نمیده. درې ورځې وړاندې د ملګرو ملتونو سرمنشي د افغانستان د حالاتو په اړه په خپل تازه رپورټ کې ویلي وو چې په کابل کې د ایمن الزواهری وژل کېدل له ترهګرو ډلو سره د اسلامي امارت د اړیکو دوام په ډاګه کوي. اسلامي امارت ټینګار کوي چې هیڅ ډلې ته به اجازه ورنه کړي چې د نورو هیوادونو پر وړاندې ګواښونه رامنځته کړي. د افغانستان اسلامي امارت مسؤلین وایي چې د کابل ښار یې څخه نږدې 9500 سوالګر راټول کړي دي. په هغه خبر پاڼه کې چې د اسلامي امارت د رئیس الوزرا د اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر له دفتره خپره شوې پکې ویلي شوي چې په دغو سوالګرو کې 6415 نوي ښځې 2116 ماشومان 116 بیا نارینه دي. د افغانستان اسلامي امارت ویلي له مستحق او سوالګرو سره به په دوامداره توګه مرستي کیږي خو تر اوسه نه ده څرګنده چې د مرستو مستحق سوالګر به په څه ډول د دې مرستو تر پوښښ لاندې راځي. د افغانستان اسلامي امارت له کابل ښاره د سوالګرو د راټولولو بهیر درې اونۍ مخکې پیل کړ. د سوالګرو د راټولولو کمیټي له لوري د روان کال 1401 لمریز د میزان میاشتې تر شپږمې نیټې د کابل ښار له بیلابیلو سیمو 9416 سوالګر راټول شوي دي. د راټولو شویو سوالګرو له جملې 6415 ښځینه دي چې تر ارزونې وروسته یې 2000 مستحقې او 4315 بیا حرفوي سوالګرې پیژندل شوی دی. بلور ته هیواد کې د میرمنو او ماشومانو د حق ملاتړو بنسټونو مسؤلین وایي چې په هیواد کې د فقر او بیکاری زیاتوالی د دې لامل شوی چې د پلازمینې په شمول د هیواد په ټولو ولایتونو کې خلک په گدایی لاس پورې کړي. اما اگر نهایتا در سطح کل بخوایم در مورد این مبحث صحبت بکنیم، ما به شدت نیازمندی هستیم که کار صورت بگیره برای اقتصاد مولد، برای فقر زدایی و ایجاد شغل در افغانستان که قطعا نمیتونه تأثیر گذار باشه برای کاهش و همچنان به صفر رساندن سطح گداها در شهر.
د اقتصادي چارو کارپوهان هم د افغانستان د اسلامي امارت دا اقدام هرکلی کوي او زیاتوي چې د ښار له واټونو نه د فقیرانو راټولول مهم بولي، خو اندېښنه څرګندوي چې 90% هیوادوال د فقر له تهدید سره مخ دي. هغه ارقام چې اسلامي امارت ورکړي خورا کم یې بولي. بسیار خوب است، ولی در افغانستان مشکلی وجود داری است که این یک فقر ما یک گستردگی خاص داره و به خاطر از بین بردن این گستردگی خاص ما مجبور هستیم که سرمایه گذاری کنیم. دو راه وجود داری، یا خود ما سرمایه گذاری کنیم که در حقیقت پولایی که داریم، یا این کنیم که از طریق این 5000 فابریکی که تقریبا اکثریتش راکت مانده میتونیم که توسط از او کمک های را جیان بتیم و سرمایه دارا کار خود انجام بتن، تعداد اینا را بیکارا را جذب بکنن. و هیواد که د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو راهیسې د بېوزلۍ او بېکارۍ کچه خورا زیاته شوې ده، او ورسره داسې شکایتونه هم راپورته شوي چې د نړیوالو مرستې په سم او منظمه توګه مستحقه کسانو ته نه رسیږي. د کندهار د ارغستان ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د تیرو سیلابونو له امله د دوی 302 هکتاره زراعتي ځمکه ویجاړه شوې او زرګونه مېوه لرونکي ونې یې له منځه تللې دي. دی وایی که چیرې د ارغستان پر سیند استنادي د دوی پاتې ځمکه او باغونه به استنادي دیوال جوړ نشي، د دوی پاتې ځمکه او باغونه به هم اسیل یوسي. د کندهار د زراعت ریاست چارواکي دې ولسوالۍ بزګرانو او باغ لرونکو ته د دې ستونزې د هواري ډاډ ورکوي. د کندهار ارغستان ولسوالۍ چې د کرنې له پلوه د کندهار له غني ولسوالیو څخه شمیرل کیږي، سږ کال یې د وروستیو سیلونو له امله سخت زیان ولید. د زراعت ریاست چارواکو په وینا د وروستیو غیر موسمي بارانونو له امله راغلیو سیلونو د دې ولسوالۍ 95% کرنیز محصولات له منځه وړي. 302 هکتاره کرنیز ځمکه یې ویجاړه او په زرګونو مېوه لرونکې ونې یې له ریښو سره ایستلې. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي له دولت او خیریه ټولنو غواړي تر څو د ارغستان رود پر دواړو غاړو د ځمکو د تخریب د مخنیوي په موخه استنادي دیوالونه جوړ کړي. د دوی په وینا که دا کار ونیسي، د دوی پاتې ځمکه او باغونه به هم د سیل اوبه لاندې او له منځه یوسي. دغه منده ته په سر کې پنډې ولرځي، دغسې د پای د خوا خو نه ګرځي، په سر کې بیا ګرځي چې دغه دیوالونه یوسي، دیوال وویسي کنه که سر ژمی راځي ګرد مې خلاصوي. وایي چې دغه مخ خسم کې بلا دا ګرد ولسه دا ورځ واوسي، دا ګرد مچکې په مخه اخلي، دغه مځکې ټوله خرابه کې زموږ کیسي شپې شتي. د ارغستان ولسوالۍ اوسیدونکي د شنه نري او لوړې بندونو جوړول هم ډېر ګټور بولي او وایي که چیرې دا دوه بندونه جوړ سي، نو د اوبو د ذخیرې سربیره به د سیلونو په مخنیوي کې هم رغنده رول ولوبوي. دغه اوبه چې تا دوې میاشتې موږ تاوانونه ورسول، مخلوق یې یو، انسانان یې یو، دغه دولت چې راغلی په تیارو یې پورته کول، دغه چې راګرځېدلی وایي لس کاله زموږ بس دی. په ورته وخت کې د کندهار د زراعت ریاست مسؤلین ډاډ ورکوي چې نه یوازې د ارغستان بلکې د کندهار د ټولو هغه باغ لرونکو او بزګرانو سره چې د وروستیو سیلونو له امله زیانمن سوي، د مؤسسو او دولت له لورې اړینې مرستې وسي. انارو د بخش څخه علاوه 95 حاصلات په سلو کې له منځه تللي دي. د مؤسساتو له طریقه او همدغشان غوښتنه سوې د ولایت مقام څخه چې نغدي مرستې د زیانمنو سو ته د زیان ته په کتو د پیسدی له طریقه څخه په پلان کې لري چې وزارت ولایت مقام له طریقه څخه وکړي. د یادونې وړ ده چې سمودولان د کرنې او مالداری وزیر کندهار ته سفر پر مهال د دې ولایت د والي په ملتیا د ارغستان د شنه نري او لوړې د بندونو له سیمو څخه لیدنه وکړه او لومړني کارونه یې پیل کړل، چې په دې سره به دې ولسوالۍ کې د اوبو د ذخیرې څخه د ارغستان، بولدک او معروف ولسوالیو د زرګونو جریبه زراعتي ځمکې د خړوبولو تر څنګ د سیل د اوبو د زیانونو مخه هم ونیول سي. تر لنډې دمې وروسته د خبرونو دوام. د خبرونو دوام ته بیا هم ښه راغلاست. د کونړ ولایت قومي مخور د ځنګلونو د پریکونو په اړه باندې په داسې حال کې اندېښنه څرګندوي چې د دې ولایت له ځنګلونو د اسلامي امارت له لوري د زړو لرګیو د استلو اجازه ورکړل شوې ده. بلخوا بیا د دې ولایت نجاران له حکومتي مسؤلینو غواړي چې د دوی د ارکشۍ ماشینونه دې آزاد کړي او هغه دوی د روزګار ترې د ښه والي په موخه د خامو موادو پر ځای یوازې پخو موادو ته له دې ولایت د وتو اجازه ورکړي. د لرګیو کاروباریان او ځایي چارواکي بیا د ځنګلونو د پریکون خبره نه مني
او زیاتوي چې اوس مهال یوازې زړو لرګیو ته لکونړه د وړلو اجازه ورکړل شوې ده. دلته د کونړ سوکۍ ولسوالۍ کې د دې ولایت د بیلابیلو درو د ځنګلونو څخه راوړل شوي دا د لرګیو انبارونه د اسلامي امارت د هغې پریکړې وروسته جوړ شوي کوم چې په ځنګلونو کې د پخوانیو وهل شوو لرګیو د وتو قانوني اجازه ورکړل شوې ده. خو دلته لا هم قومي مخور دا اندېښنه لري چې ګنې د دې لرګیو د وتو سره ځنګلونه قطع کېږي او د زړو لرګیو په جمع کې تازه لرګي ویستل کېږي. قومي مخور له اسلامي امارته غواړي چې په دې ولایت کې د ځنګلونو د پریکون مخه ونیسي. باید زمنګ د ځنګل د قاتې مخه ونیسي او په داسې اندازې ونیسي لکه څنګه چې په نورو مسایلو کې د تروریزم په مسایل کې یا په نورو مسایلو کې دی جدیدی نو د قاتې د ځنګل کې باید دغه شانه جدیت ونیسي. ځنګل قطع کوونکی د ولس هم مجرم دی، د نظام هم مجرم دی، او د دې زمنګ د خاورې او د ملک هم مجرم دی. دا اندېښنې په داسې حال کې دي چې په همدې ولسوالۍ کې 12 جوړه لرګي د امنیتي کسانو له لورې نیول شوي، کوم چې د دې ځای د لرګیو کاروباري وایي زاړه نه بلکې تازه دي. دلته کاروباریان د اسلامي امارت له لورې دیو ته د لرګیو د انتقال شپږ میاشتې موده کمه بولي او له مسؤلینو غواړي چې ټاکل شوې موده دې وغځوي. امارت اسلامي فیصله کړل ده او قوم چې نوې ځنګلې به نه وهل کېږي. د دغې په حساب باندې بیت شینې شوي، خو یو څه عریضه چا کړې وه چې زموږ کور مخکینی د خلافت په وخت کې سوی وو او د هغې په هکله چا ریزه کړې وه، هغه ریزې مطابق پروت وه، زړه ګرګه پرته وه، هغه ګرګه وهل شوې وه. د هغې نه څه بشونه او تختې او یو څه تعداد سلیپر یو چې یو 12 جوړې کېدل. ستونزه دا ده چې امارت اسلامي سوداګرو ته وخت کم ورکړی دی. زموږ د امارت اسلامي نه غوښتنه دا ده چې دغه پروسه لږه وغځول شي او دغه سوداګر خپل دغه لرګي نورو ولایتونو ته انتقال کړي. دا هغه 12 جوړې لرګي دي کوم چې زمنګ د ترلاسه کړو معلوماتو لمخې امنیتي کسانو په دې خاطر نیول چې غنی تازه دي. خو دلته سوداګر بیا دغه لرګي د یوې زړې ګرګي بولي. په همدې حال کې د سوکۍ ولسوالۍ نجاران بیا له حکومتي مسولینو غواړي چې د دیو د ارکشۍ ماشینونو ته اجازه ورکړي او د خامو لرګیو د وتلو پر ځای دي د دیو کاروبار د خکېدو په موخه یوازې له دې ولایت له لرګیو جوړ شوو شیانو ته د وتلو اجازه ورکړي. ناري ماشینونه ټول باندې کونړ کې موږ نورې چیم نه لرو. همدغه یو لرګی دی چې دا باید دلته بادسازی شي او کار پرې وشي او دا ولس ټول په کار وي. د څوکۍ چې د خلکو ویل چې موږ دلته لرګی راغونډو نجار ته موږ لرګی دلته دقیقې رکېږي او بل ته به مرکي اوس په موږ هری بندې دي. نورو ځایونو کې ازاد دلته بندې دي. د څوکۍ ولسوال بیا ډاډ ورکوي او وایي هیچا ته به د دې اجازه ورنه کړي چې ځنګلونه پرې کړي او یا هم د زړو لرګیو په منځ کې تازه لرګي له دې ولسوالۍ وباسي. اسلامي امارات د ځنګلاتو تحفظ ته په کلکو شرایطو باندې ژمن دی او د هغې دپاره واضح دلیل دا دی چې اسلامي امارت د دې دپاره موجوده شرایطو کې 1.5 قطعه د ځنګلاتو د حفاظت دپاره تشکیل کړې ده چې په راتلونکي کې دغه قطعه تر 300 کسانو پورې رسیږي. د کونړ په ولایت کې په مختلفو سیمو کې به د ځنګلاتو حفاظت کوي. د کونړ امنیت قومندان بیا هغه ګنګوسې ردوي چې ګوندي امنیتي کسان د لرګیو له سوداګرو په غیر قانوني ډول پیسې اخلي او په غیر قانوني ډول لرګیو ته د وتو اجازه ورکوي. دی وایي له دې ولایت یوازې هغه لرګیو ته د وتلو اجازه ورکول کیږي کوم چې د اسلامي امارت رهبرۍ ورته د تلو اجازه ورکړې ده. لرګو فراسه چې کومه روانه شوې ده په دې کې د مختلفو ریاستو مجاهدین هلته په ار زنجر باندې ناست، لکه د استخباراتو ملګري، د زراعت ملګري، د قومندانۍ ملګري، دغه مکمل الته ناشتې دغه ټوله فروسه تر نظارت لاندې ده. دغه ته موږ یو باقاعده کمیسیون جوړ کړی ده چې د ولایت یو قوي نماینده ده، د زراعت قوي نماینده ده، د موږ د قومندانۍ جده. نو دا فروسه موږ شپه ورځ څارو. دا اندېښنې په داسې حال کې دي چې د اسلامي امارت د حاکمیت وروسته په کراتو کراتو لوړ پوړو مسولینو په هیواد کې د ځنګلونو د پرې کونې د مخنیوي خبره کړې او په ختیځ کې د ځنګلونو د پرې کون د مخنیوي په موخه یو ځانګړی شنه قطعه هم رامنځته کړې ده. په بلخ ولایت کې د زعفرانو د پروسس یو شرکت څه باندې 200 ښځو ته د کار زمینه برابره کړې ده. د دغه شرکت مسؤلین وایي که نور پانګوال هم په دغه برخه کې پانګونه وکړي له یو خوا به ډیرو خلکو ته د کار زمینه برابره شي او له بلې خوا به په بلخ کې د زعفرانو په تولید کې له هرات سره سیالي وشي. یو شمېر پانګوال وایي د افغانستان زعفرانو ته باید په بهرنیو هیوادونو کې د بازار موندنه وشي. په دې ورځو کې زیاتره افغان میرمنې ناهیلې دي او د کار او کسب فرصتونه یې له لاسه ورکړي. خو په مزار شریف کې د 200 ښځو لپاره په یوه خصوصي شرکت کې د کار زمینه برابره ده،
دا په بلخ کې د زعفرانو د پروسس شرکت دی. یعنی خوشبختانه امسال تک 190 نفر مبایس کارآموز در اینجا استخدام کردیم و سالانه که وقت قراردادهای پیاز می باشه زیافتر از شروع پیاز شروع کار ما شروع میشه تا ختم پیاز بعد از زمان کشت و برداشتش هست تا مرحله ای که در ماه عقرب و قوس میشه ما تا مرحله کار میکنیم. شاغلای عثمانی بلخ زعفرانو د کشت لپاره مناسب بولی او وایي چې کپانګونه وسی له هرات خریده ځای حاصلات کم نیوي. هدیه فروتن چې تر دولسم ټولګي پورې خپل زده کړې کړي وایي چې د اقتصادي ستونزو له امله زده کړو ته دوام نسی ورکولای نو ځکه اړه ده چې کار وکړي. و از قسم شرکت ها ای تقاضا را دارم کمی فعالیتشون افزایش بدن چون هر خانم آرزو ازیر داره خود خودکفا باشه هم به خودش هم به فامیلش خدمت کرده بتونه دیگه قسم فعالیت شرکت ها خیلی خوب می باشه. به دغه شرکت که یوشمیر نور مرمنی هم خوشیدی چه خپلو کورانوی تا یو څګټی او لومړنۍ ستونزه یې حل کیږي. زیجه که کار میکنیم شکر است الحمدلله میتونیم تا یک زمان تا یک جایی را که با یعنی به خانواده خود کمک اقتصادی کده بتونیم اگر دونه نتونیم حداقل مو زمینه میره مساعد کده میتونیم خود ما بیرو بریم و همی کار بار که مثال داریم یا مو چیزی که ضرورت داریم خود ما گرفته میتونیم و راضی هستیم از همچه شرکت هایی که زمینه را برای ما مساعد کده. پانگوال حکومت غوالی چه بحرانوی هوادونو تا در افغانستان در زعفران و پسادر آولو که اسانتیاوی را من چکلی. زکر پانگوال و پاینا که دا کار ونسی در افغانستان زعفران و در گواندوی هوادونو پنوم نور هوادونو تصادر سی. بندش راه است، ترانزیت مرزهای هوایی است، ولی رفت آمد نبودن سفارتخانه ها، باز نبودن سفارتخانه هاست. اینا یک سلسله مشکلاتی را بر تاجر وارد کرده و تاجر نمیتونه که محصول خود به شکل درست در بیرون به دست باز بفرسته. ما از امارت اسلامی تقاضا داریم که هر چی زودتر کارگوار تشویق کنن، وزارت خارجه هماهنگی های خوبی داشته باشه که ما بیتر و بیتر، اگر امروز کارگوهای سابق که باز بود در افغانستان باز می بود ما یک کیلو زعفران اینکام داشت در لک 40,000 در افغانستان سودا کردیم. دیادونه ده چه اوس مهال دهوات و بازارونه که یک کیلو زعفران لنوی زر افغانی و سخت تر یو سل اول زر افغانی و پوری پلورل کیجی او که صادرات لپاره زمینه برابر سی نو بیه بیه لول سی. قدرمنو لیدونکو په آریانا کې زموږ د نن شپې پښتو خبری ټولګه هم همدې سره پای ته ورسېده. له ملتیا مو نړۍ مننه کوم. شپه مو په خیر. په آریانا نیوز کې لنډه دمه، تر دمې وروسته د خبرونو دوام. او دا هم د اقتصاد لړګره. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې له چینی، روسی او خلجی پانګوالو سره یې په افغانستان کې د پانګونې په حق باندې خبرې پیل کړي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین زیاتوي چې هیواد کې د لویو بهرنیو پانګوالو لپاره غوره او مناسب زمینې جوړې شوې دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین اوایي هڅه کوي چې هیواد کې د اقتصادي خوځښتونو د رامنځته کولو لپاره د افغانستان په مختلفو سکتورونو کې د سیمې او نړۍ د لویو شرکتونو پانګونه را جذب کړي ترڅو هیواد کې روان اقتصادي حرکت کې پراختیا رامنځته شي. صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین زیاتوي چې له تیر یو کال راهیسې بهرنیو پانګوالو ته یې له سلو زیات جوازونه ورکړي. دوی زیاتوي چې دمګړۍ یې هم د روسیې، چین او خلیج هیوادونو له پانګوالو سره په افغانستان کې د لویو پانګونو لپاره د پانګونې جذب بهیر د عملي کولو لپاره یوې پایلې ته سره ورسیږي. با تجارهای روسی، چینی، کشورهای عربی، تجارهای کلان روی سرمایه گذاری در افغانستان بحث تبادل نظر داریم که انشاءالله بعد از اینکه به توافق برسیم با او این مسائل رسانه‌ای می‌سازیم و تمام ملت در جریان میمانیم. بل لورته د افغانستان د خصوصي سکتور غړي د صنعت او سوداګرۍ وزارت له سرګندولو هر کله کوي، خو زیاتوي تر هغو چې د افغانستان سیاسي ستونزه له نړۍ سره هواره نه شي نو ښایي بهرني پانګوال افغانستان کې پانګونې ته زړه ښه نه کړي. زه فکر کوم چې علاقه موجوده بی او یو څه خو به داسې چې بعضې مشکلات به سیاسي دوی به د جهان هغه سیاسي مسایلو ته ګوري، بانکي ستونزې به وي، د پیسو انتقال به وي، دغه به وي او یو څه به مطالعه نور هم کوي.
نو زنه په کوم زه فکر کوم چې بل هیڅ بانه نشته. قانون خو ډیر شفاف او ساده دی، خواني قوانین دی امغشته دی. د اقتصادي چارو کارپوهان هم د افغانستان له اسلامي امارت نه غوښتنه کوي چې هڅه وکړي له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان سیاسي او اقتصادي تعاملاتو د پراختیا لپاره اقدام وکړي، تر څو په افغانستان کې روان اقتصادي حالت کې مثبت بدلونونه رامنځته کړي. د اساربه تر لنډې دمې وروسته د خبرونو دوام. او دا هم د لوبو له ډګره، د هرات د بایسکل ځغلونې لوبډلې د بیا رغونې او پرمختګ په شعار سره د هیواد په شمال کې سلګونه کیلومتره مزل وکړ. بایسکل چلوونکي خپل سفر له هرات څخه پیل کړ او د بادغیس، فاریاب، مزار او بغلان ولایتونو څخه د حلقوي سړک په اوږدو کې تیر شول. د هرات بایسکل ځغلونې ټیم غړي له سالنګ څخه تیر شوي او کابل ته رسیدلي دي. دغه بایسکل ځغلونکي وایي چې په هیواد کې د بیا رغونې او پرمختګ لپاره شرایط چمتو دي او حکومت ته پکار ده چې په دې برخه کې جدي پاملرنه وکړي. زموږ د نن شپې خبري ټولګه هم همدې سره پای ته ورسېده. له ملکیامو نړۍ مننه کوم. شپه مو په خیر.